السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسین استاسور سفمر گرد نرمان دا وقت نی ویڈیو سرزتا سر خاص کر مخاطب ہم چونکہ رسی کن چینل نہ بز ویڈیو اپلوڈ کو زما دی ویڈیو نے دی فلم پا حوالے چونکہ انفارمیشن چ سمر میں لو شو دی پاغا والے ون خبر کو بیا رڈی رو پتن کو سوال دے چ داغی جواب بہ ہم دی ویڈیو تو ور کو ولی چ دغه فلم هم ډیر ټایم مش غالبن چې 7-8 میاشتو نه اباو دغه فلم مو شو چې دغه کار سٹارټ شوی بیا نه ډیرو پتونکو یو سوال په ذهن کې چې یاره دغه فلم هم څنګه چل اختر له بدا لګي د اختر نه خو مخکې دا ونه لګي چې یاره دغه مسوي صاحب دغه په اوله چې څومره انفارمیشن موږ ته راغلی دي دغه په اوله به خبره کوو خپلو کتونکو سره ویډیو راسته رڼه پورې وګورئ چینل چانل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاوېږي خرز مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بو زما د ویډیو نه لږه خاص تر کوم مقصد دی چې څومره کانفرم د غدو فلمونو د هغې په حواله ستاسو سره ما ویډیو شیر کړې ده خو چونکې د حاجي نادر خان په ډایرکشن کې یو بهترین فلم شوی دی سردار چې په هغې کې جهانګیر خان ارباز خان نور هم پکې داسې ډېر زیات بهترین کاسټ دی چې د هغې پوسټرې د هغې شوټنګ هر څه کمپلیټ دی خو چونکې ونه لګېده د څه د وجه ونه لګېده چې دغې کې لږه مصروفي یا څه مسله براغلي د پروډیوسر د طرف نه او د هغې پروډیوسر یو داسې یو پروډیوسر دی چې هغه خپل زړې دی چې کله هغه زړه وغوښت هغه به فلم ولګوي او کله زړه ونه وغوښت هغه به فلم ډېرو کتونکو به سوال کوو چې یاره دا فلم به کنفرم اختر له لګي که نه د هغې په حواله به زه دا ویم چې نه اختر له به دا مشکله ده خو ولګي ولې چې د دغې له کنفرم ټوس یعنې انفارمیشن موږ ته نه دي راغلي خو بیا به هم د روژې د 15 د 6 دغه کې د فلم ټوس جواب یعنې ټوس خبره یعنې ټوس انفارمیشن به موږ ته میلاو شي چې یاره دغه فلم یا کنفرم د اختر لپاره دی یا به لګي یا به نه لګي سردار چې یو بهترین روټ او زه به دا ویم دا 15 فلمونه چې داسې وشو زړه دی که نه خیر دی مای لو اوس خو مې زړګی شوی ته صرف زما نو ډېر زیات داسې فلمونه دي یو سټوري یو چینج یو جدید ترین زه به دا ویم چې څومره فلمونه تیر وخت کې شوي دي یاره بدماشي رول او دغه پکې په دې کې به هم ډز ډومبه کوي خو نومونه هم سټوري کې لوي او کلاسیکل فلمونه دي نو د هغې په اول دغه یو څو خبرې چې ستاسو سره ما شیر کړي او دغه انفارمیشن دغه فلم په حواله څه کنفرم موږ ته نه دی میلاو شوی چې یاره بیا ډېر کتونکي زموږ نه سوال کوي خو د هغې ته دا خواست چې ویډیو اچانک کتلی چې یاره دا به کومه سینما لګي په کومه نه خو د دغې کنفرم لا معلومات نه دي راغلي چې یاره دا به اختر له لګي یا به نه وړی چې د فلم سونګ ټیزر دا کلر ریلیشن د سینما معلومات هم راشي او د فلم هم معلومات راشي چې یاره دا په پلان کې سینما لګي د فلم سردار نام دی ډېر زیات کلاسیکل ډایرکټر چې هغه کله چې هغه څومره فلمونه کړي ټول بلاک بسټر سوپر هټ په دې کې جهانګیر خان له یو ډفرنټ رول په دې فلم کې ورکړی شوی دی چې هغه به د کتونکو ډېر زیات خوښېږي چې کله دا په سینما ولګي ټول فلمونه کوم موږ راوالو دې ځله د ټولو نومونه کلاسیکل ډایلاګ سټوري هر څه خبر برابر دي او فیملی سټوري نه دي چې دا په اختر کې ډېر زیات بهترین لاړ شي سردار.